غزل دی چې ما ته د دلای دلای غمونه را په غاړه کړل، ما ته د دلای دلای غمونه را په غاړه کړل، ما ته د بشمیره حسرتونه را په غاړه کړل. تا چې ملګرتیا د غمازانو سره وکړله، ما ته د بشمیره ستمونه را په غاړه کړل. او تا چې یو نظر کاته زما په لور بند کړی دی، ما ته د بشمیره تکلیفونه را په غاړه کړل. تا چې د وفا په ځای جفا ته ګوتې پورې کړې، ما ته د بشمیره بیلتونونه را په غاړه کړل. او زه چې دی په عشق کې نه جړلی نه خندلی شم، زه چې دی په عشق کې نه جړلی نه خندلی شم، ما ته د بشمیره ازمیختونه را په غاړه کړل.